بڼو لاندې پټ کتل دورایا زړه دې درزیدل ستا جدائی خسرې لمبې دي لکه پور کې سوځېدل دا ستا د پاکې مینې عبادت نه دی نور څه دي دا محبت دا محبت دا محبت نه دی نور څه دي دا محبت نه دی نور څه دي ماهم لیکلی ستا په نوم دي دا خپله مینه او خپل ژوند په مینه ما کړې سوګند درکړې ما دا خپل مړوند زموږ مخلصه مینه صداقت نه دی نور څه دي دا محبت دا محبت دا محبت نه دی نور څه دي دا محبت نه دی نور څه دي کاوی پستر گو اشارت واری زڑگی دی محبت داستا دا شو خستر گو شرارت ندی نور سی دی دا محبت دا محبت دا محبت ندی نور سی دی دا محبت ندی نور سی دی ماچی جدا نکری لے جانا شم جانا نا داستا ہے گا زما دزل جنت نہ دی نور سے دی دا محبت دا محبت دا محبت نہ دی نور سے دی دا محبت نہ دی نور سے دی دا محبت نہ دی نور سے دی اللہ دے ہر کدہ ہوکر بیوی یار صاحب استاد جو حکومت کی بتا کہ بجلی نو اور بجلی کم دے ہاں کو چراشی دی سیل کٹی ستار گئے السلام علیکم داجی دا سما پلار دے سلام ورتو کا کرے السلام علیکم کشر خان واده دې مبارک شه او یو کشر خان په دې باندې به اوس زموږ دا کور ښایسته ښکاري لاړشه مټھائی راوړه او په دې ټول کلي کې تقسیم کړه ځکه چې شاید خان نن د پلار نیکه راوی ژوندی کړو زه نن ډېر خوشحاله یم ډېر خوشحاله یم ای خان جی اسی نه چې د خوشحالۍ نه در باندې سیچن وشي لکه ګزاره کوه ګزاره په دې کې ګزاره نه کېږي نه کېږي که نه یار شه مټای راوړه ظالمه چرته داسې تیز روان یاړو بریک دې نه لګي موږ هم پوهی که نه فرشتیاوی بریک می نلگی زن بچکوا زم بازار تا مدعی را اوڑم
پکما خوشاله کی کوئی دن دی وکړاو کبل وعده کی زما دمر نصیب کم دی چې زب بل وعده وکم اے کشر خان وعده وکو او غم د دمی سره دمی سره او کنه یار د دمی سره یار ته کو سړیر خپش وی پکې کم بنا دا وړي غلط کار وکو هغه کم کار خکړې دی او خکر کو دا ګوډ په غلطه یم نه کی زور ځای بازار بدنه بنشي په مخه دې خیر مهرمانی جانانه بچه د دیم سره د پوغ سره کا پورې لاړ شه او ګاډي ته وخه جوه بیا به تی راځي بابا دې ته وای چې نه زیګا اون کار خور ډېشته جانانه بچه ته سل جاړې جاړا ما سړی په جاړا بدخ کاری زویا جانانه کو ته جاړې کنا زو بیا تاسو کرانه راځم نو تا بس نه جاړم مړې نو ته بیا ولې جاړې ماته پر دې دې راځه شو نه بچې جاړه ما ستا به به دې خوده او بخي خلالا مونږ لاړو دوا کوا په مخه یو خبرې په مخه یو خبرې خیال ته ته بابا تاسو بیا کله راځئ هم رب شو بچه ته پروا ما کوا زخم چې تاسو زر راشه نه خبي جانانه چې کله د سکول چټیا نه شي غنه بیا ما مور راشو ته ولې خپه کیږي پاکستان نه شاجی خبرې کو
جانانا بچے ورته راځه چې ډوډۍ وخورو. بابا ته ولې راتلې؟ زه کور درتلم او زه ډوډۍ نه خورم. جانانا بچے ته ډوډۍ ولې نه خورې؟ زه ډوډۍ نه خورم بابا، زه موړ یم. تو اسے بیتی بیتا گھنڈا کی؟ نو بابا، پسر میں درد ہے. جانانا بچے، ستا خوتا بم دا رازی چی گورت زو، سر بدرا دم کم او کخانا شوی، نو بیا با دی ڈاکٹر لبو زمان. خیل خانم، کو زمان منی زن نسا کارو بار شروع کا او بیا زوانان کو پخوش گرزی دو خانا پکار باندے خواہ کاری شنو گئی، کار بیواسا خلق کری شدارکی نلگی بیا زمان کو دیر مال جیداد دے یا مات برا کار سا زورت دے او کو دا جیداد دے خلاش شو نو بیا بیا سوچ کو زمان اکم نو کڑے او زمان اپلاری منا کئی نو سب ایسا وکم تو خوش گرزی دون انسان نورم خرابی گی سو سوچ پکار دے گاڑی مورے تفری خان دی امین چو مورے پخلے دی امین چو بیا امین چو بیا مورے آن ورس بکلی چی کلا می کالان تو بوزی او کلا می لاور تو بوزی خا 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 بس تیرے ری خبر مگا ورشا پرونے دی راوالا جی زن سر دی بازار تا پوزما تا اسیم برزیدو تا خوشا لے کی زن دغا دی دالام و دغا دی رالام مالداری کو رنے اخکاری دو اللہ دستا پر نصیب کی دوری کو لے کی جنے لاڑا او تسو کی چیدہ پردو جنہ کو تپو سنا کے او پریدا مڑا زما خو د سړ بازار روان کو ته وې سره و لیکه و نیکا خو دې ته وګوره سړیا د ټول کلی نخپې مچا پیرا کوا یو واده خو دې کړې ده کنه زه کی زو یا بډا ورا دې پکې چان کای او ذاتو نه پکې ګوري مړ نه یکا ګورا په اسلام کې سلور جایز دي او زو زو پینځکوم پینځو بابا لے ماں بدار کو
و جانانا بچه لورزی خوبونه داسی مخ پټ کا ودشا ودشا بچه ودشا بابا خوب ناراضی نسنګ ودشما خوب بدرشی بچه کلمه وایا ودشا بیا زمو سپور شوما چې جانان له خوب ولې نورزی اډوډي ولې نخوري زبا د ملالې د مور سره سرور خبرې کولو له خار تزم او ملاله به جانان له غواړه ما زه نور د جانان په سترګو کې اوښکې نشم لیدلی اوښکې نشم لیدلی شایده دا ته چېرته تللی وې چې دومره ناوخته راغلې تاسو کې زما نه تپوس کولو والا تاسو تپوس زبانا زما پلارم نه کوي شایده زستا خزم زما پوره پوره خط ته تپوس کولو مخکې خو چې به ناوخته راتلې ابا زما بالا خانې ته راتلې اوس ولې ناوخته راځې دماغ مه خرابو شي مرغۍ زما په کار کې به کار نه ساتې کنه بیا به خفه یې چې زه ستا په کار کې کار نه ساتم نو زه په دې کور کې څه کوم چې زه ناست یم زه به ستا په کار کې ستا په خبره کې هم خبره کړم ولې چې زه ستا ښځې یم او ته زما خاوند دی اوس ته ماته نه خبر شوې خوله لاس کېږده بل خط یو کو یو دوا درې بجې کم ستا غمینه څه شوه ستا غکړې لوندونه څه شو نه دې په سترګو کې دا نفرت څنګه دی او یا یادې جوړې بل څوک واښې مې بچاله ورکړي سوق دغه زمانه کې
درزی ندی جامی روڑی دونی یو میا شوشوا واغون دشا بنوی جامی ناموری اغا زمان ده ملگری واده ده درانی زو بداغی پا واده تی اغا چوما وی غر کارو بار وز اغا کگا پیت پوزی اغا اور لڑونه وی خدایا باغی سوکرا پیخ شو سوک پی غرق شو وی اللہ ده چاکور پی نارو غرق شو موری دادا پتشتی چرا اغا چا غستولی ده غدی رو مالدار خلکو غستولی ده آغی پا مالدار کور کی واده کیگی هی لوری د خلکو ډیر ښه نصیبونه دي ا د مشرانو خبره چې بدرنګو خوړلې ده ښیستو جړلې ده خدای خبر بچی چې ستا نصیب به کله راویښیږي مورې راویښ پشي یا لوری داسې نه کو چې هغه سمدستي بابا له دې بوځمه چېرته ستا اوده نصیب راویښ شي بابا دا ښار څومره دی بولی بچے خار ہڈی لرے دے خار تا جے سو نہ خار تا نہ زما ہو اس میں نو جانا نہ بچے اسی ہو نوے کو بزڑے دے سوکرا وری دلی دی جانا نہ بچے تما تا نشی ویلے استاد پار بزوس خار تا زم او تا پر زن سر ضرور بیا ما نہ بابا تیواز لاڑ شاہ زنش مت لے ہوں دا پیسے با ملال لور کے جانا نہ بچے تو پیسو با دیا گا سکئی بابا پیسے دا ملال ڈیر خوخی دی او دا بولا خام خاور کے وہ زما بچیا زبا پڑھن دوستر کو بڑے سخار تا لاڑ شاہ تو با زما سر رزی تو با زما سر رزی بچے ٹھیک تا بابا تبینو لار بشنو دا غلک نو ابل اور سمین لے لارا کی مخی لارا غلو او لوری ما غلک دے او خودے خبر دل دسل را غلے دے اور خا رازے چی تپوس دی دی السلام علیکم تروری و علیکم السلام سکو ہوئی دلتا بچے
موږ دې سمدستی بابا لرالو دوا دپاره. زم بابا لراغلم، تاسو ورشه دوا وکئ، زه به بیا په ګاډي کې ورسوم. ښه بچی، ملالی لورې ته دلته ودرېږه، زه ځمه دوا کوم او بیا راځو چې خانجي سره لاړ شي کور ته. ښه بچی. وانم شاید خان دی، زماره پلان نوم شاجی دی، زمانی که دی خدای بخی اگه تا بخل کده دیر منینا بابا جی وی بابا جی. زمانم ملال دی، ده زمان موردم، خود ترا تا دو آیا بابا جی نتی سغواری؟ زد بابا نا حاغ سغوارم، سچی تی تغواری. زما خیال دی خو دې زمونږ د دواړو سپال قبول کړه. بچی ځو او راځئ ترورې چې ځو. دې خبرې چې نشه بل څه شو هغه دی لکه ستا بیا په خېټه دړلې. راځه مړه چې ځو کور ته راځه. بابا اوس پسې کو ورته خو چرنده ده جانانه بچی خفه کېږه مو دلته به ورته کینو اوس به راشي خا راځه کینې بابا پیلو خدا سره شیر بید چی دخ پیل چه بیکم ولی دیر مزل دیو کو بابا بسه خودی زیاد بگه شیر ما مال روطه ای جانانا بچه اوز پده ترور رشی او تا لبا غط تر روطه بخگی او تا با موڑ شیر بچه بابا ترور بکر رازی نو مال خوب را غلی جانانا بچه نو بیا ما مچه بی کوا نو ما پده زمون ما نسر که دا اتو دشا بچے جانا جانا پاس بچے تمہا خیال جانا لو روڑ دی کسرا لو آدم چھتو گو آدم مهربانی بچی ساډی رډی را شکریا دا مخامخ زمون کور دی زمون لایق سه خدمت دی وایا مو ته ها بابا راځه ها ها ته دې راځو لینا وخت ته ها ها بچی په مخه راځه لورې ها را پاسه بابا گلمنی خورو تیر سات زمندل تبه انتظار باندې وشو خدای چتا سورا لئی او لالا مونږ راغلو جامې سړ وهي نو بیا د ناراشي بابا ترو خو ډیر خره چې د ناراضي چې زړه ده Hey.
ته څنګه یې او چېرته تللی وې؟ مونږ سویل له تللي وو. ولې ته سوې؟ زه هېڅ نه یم. دا ستاسو خپل کور دی؟ هو، دا زمونږ خپل کور دی. ولې ستا پسې شک دی څه؟ لالا ډېر دې بد وکړ. تا نه په دې ړندو سترګو ګرځېدل نه دي پکار. چېرته به دې ګاډۍ وچه کړي، مونږ نه به کار وګورې. ته ټیک وې خورې، زه سیل له نو د جانان رښتې کولو له راغلی یم. جانان رښتې نه؟ زه پوه نه شوم لالا، ستا د دې خبرې مطلب څه دی؟ مطلب مې دا دی خورې، چې جانان له په خپله جولۍ کې ځای ورکې. په جولۍ کې ځای ورکه لالا؟ زما خیال نه چې خپل دي حیثیت ته نه دي کتلي. ستا جامو ته م وګوره، ستا پیزاد ته م وګوره. تاسو زما کور ته راغلئ، اړه شرم تاسو کې نشته. ښه دی چې په دې مالک کې تاسو چا ونه لیدئ. خپل عزت م نشته، د بل د عزت خیال خو ساتئ که نه؟ زما لور به څه ساتئ؟ مونږ ځان څه ساتو؟ خو تاسو م ساتو. او نه نه، که ډوډۍ خورئ نو دله به روړمه، ګینې خپله خوښه م ده، لاره نېغوئ. ستا پلمینې بس د دا زړه مې په کپړو پارې وچي. تا به مونږ پورې ډېرې خنداګانې وکړې، خو دا یو خبره یاد ساته چې ورځ به تم نه خندا شي. دولت سره مینه یې، د انسان سره نه. کوم خلکو سره دولتي کنا، دا خلک د هغو قدر کوي، د هغو قدر کوي. بچې بابا تچی شوی جدا لما سکوم جون بی لتا، تچی شوی جدا لما سکوم جون بی لتا. نبائی قسمت کی زما داسی معلومی گی، نبائی قسمت کی زما داسی معلومی گی. خدایا خدایا جون بسرنگ تیری گی، ما بوتان بالاشکا.
شاید خانه بچه من خو تا زماد لخو شالکو خذی تا هم تاسی خبری کول پکای اخیر زماد وی کنا اوستانی کدی اللہ او بخی کاغه بے مطالبه دیر غٹی نامدر کڑیو خذی با هم تاسی ساتی خنی کمی مرده خوبلار خمی جوان دیره کنا استا جوان دون خو زمای نام دو بابا ستا خبر خو به ما ډیر ښه لګی او چې څوک راته نصیحت کوي کنه دا خبر را ما ته ډیر بد لګی بغیر لتا د جدای وختونه مړ به مکړي تا تنهای وختونه بغیر لتا دا جدائے وقتنا مڑ بمکڑی تا تنہائے وقتنا تا باندی مائن زڑا بازما سنگا سبری گی تا باندی مائن زڑا بازما سنگا سبری گی خدایا خدایا جون بس رنگا تیری گی بابا مال روټي واخلا زډیر وګه شیما زرو نشم کرتے دي جانا نه بچي نصیب دل زده درکما زاله په روټي واخلي او چولې وسره مو واخلا او دوانه بدل تا وخرو بابا تو بچانه ولي جانم زکه بچه چاگه پیسی خورانه چاوانی دی ماسته اگه یو پیس هم نشتا بچه بابا تو پیسی بگوارم جانم بگا بابا جانم ضرورتی نوارم ضرورتی نوارم مگر او کنام نیشتا بروز کنید سکت بابا رضا جانانا دا چانا با سوالو کو با دی دنیا کی کبت خلق شتا کنا نو خبا کمشتا بچے جانانا رضا بابا نور می دستر گو خوگی دو سوک دی زما بغیر ستا دا بانو سوک دی زما دزڑ پاور کی ز دے رہے ما پما دزڑ د سوزے دو سوکھ دی زم دش پی شو گری ہسی عدت اگنی زمگا د رات لو سوکھ دی دل تک هر سړی خپل غم غسته دل ته د بل د غم دوړو زوګ دی دیور کېږي مړ دی چې نیته یو کنه کارو د منزل نخ ته بسو کو رسی پګرانو غرونو د خطو زوګ دی او صابر مونگا د ژوند س خبریو مونگ تا د دی کتاب لوستو سوک دی
تا خو چې د خار خلق خدي مونږ له خو چارو پیم را نکړه خو خلق به کېم شته بچې خو مونږ نه پېژنې ځکه مونږ له چا خیرات را نکړو بابا که مونږ نه پېژنې نو الله خو پېژنې کنه مونږ خو د الله په نوم چا را نکړې و بچې دا خلق الله هم نه پېژني که دې الله پېژندې دا هغه په حکمونه عمل کولې دی دنیا کې به زما ستا په شانتې هیڅوک هم وږي نه هیڅوک هم وږي نه پاتې شوي بچه بابا سبا خو دې خر زر تور شو بچه ستا د دې خار نه زړه تور شو او زما د دې ټولې دنیا نه زړه تور شو الله پاک دې مال مرګ راولي بابا تاسو نو کتاله برنازي کنه اس پدې چرته کار کیږي یو خو زموږ دا نیکان نه دي په ډمو او شرابونه یې ورکوي او موږ لهیې نه راکوي یلکه بډوره دا دومره روپۍ کوم ځای دي ظالمه راکه چې شمارې کوم دله غله کېنه مړه زه په شمار پوهېږم سماشم خونه ستا سره دومره روپۍ کوم ځای وې ستا تنخوا خو دومره نه ده شبړه ته لا ماشومې نه پوهېږې کچونۍ کچونۍ چې کله لوی شوې که نه نو پوهه به شې بیا به درته پته ولګي چې پیسې خلک څنګه پیدا کوي ما ته ووایه که نه چې دا روپۍ کوم ځای وې و غلی کېنه مړه هره خبره څوک چاته نه کوي دا د راز خبرې ته خو ماته د راز خبره نه کوې خو زه به درته نن د راز خبره کومه د راز خبره او د راز خبره درته کوم زمونږ ګاونډۍ ده هغه هر وخت کې ما نه ستا تپوس کوي والله چې غوږونه یې راته وګورو دا سره زما ته پوسته نه کوي او تا ماته نه یې او اخیداره ته وایي چې ماته وایي څه ایه بډوره بار بار راته وایي چې ما د ده سره میله وکړه نو زه ورسره واده کوم وشبره نو ښه وایي که نه نو ما ورسره میله وکړه ولې دا زه درته سردلار کارم ځو وشبره ته زما دوست یې زما ورور یې ته مړه تو ضرور پکې چارا وستې دي پیسو ته کار وایم پیسو ته یاره شبره دا دوه سوه روپۍ دې دا وایه دوه سوه روپۍ په دوه سوه روپۍ خو چرګه نه کېږي نو زه پتا د جینې څنګه راولم ونیسه مړی هغه و شبره داسې کار دی که نه چې تنخوا والمه په هغې کې به درم څه درکمه که نه دا وایه بس بس پاگی که با پینزه سو روپیه را که زر بدر که منم دی تا سی کار وکا چی پا دیزان باندی لگ لاس ماس واسی نچی اغا جونه تا مون با پیرا والی منا تیش پی کرما کوا انشانله آزو ورزا آورا ورزا ورزا تا چی رازی کنا نما با رزان با در منیر جور کرده چیشه با در منیرو شایده بچه پلار سره دی سلا کرده آقا پا دی رشته خوشحال ده او کنه آقا تروری پلار سره می سلا کرده آقا خو پیدی زیاد خوشحال ده نو پلار بم دی راوستی او کنه نو پلار خو میرن یو ضروری میتینگو آقای ده تنه او را بشی ضرور برازی گوره شایده بچه ما ملاله دیر نیاز بینه ساته لیده او گوره تا با ایم دیر خیال ساته تا ایس پیگر مکا تروری زو ما غزه تزم